مسلمان چې مرشي وفات شي او هغه ته هم مؤمن مسلمانان د زړه نه دعا وکړي د بخښنې دعا وکړي نو الله رب العزت هغه دعا قبلي او هغه د جنتونو سردار کوي هغه معاف کوي بیا ماشاءالله مونږ او تاسو دا کلمه وایو چې لا اله الا الله محمد رسول الله ټول مسلمانان یې شنو پنځه ټیم مونږ کو انسان دې کوم ازیت راځي د زړه نه ورته دعا وکړي او وې بخښنه مننه الله دې بخښي الله دې مغفرت نصیب